خانو پدی لیب کې به منګه یې چل کوټه نو مخه ودا وو مچ دی پراسی شروع کی نو پدی لیب کې موږ د سې کار کو چې موږ به یو ریکانسنس دې هغه به موږ سټاپ کو هغه موږ څنګه سټاپ کو داس بوس وې دې څه کومه جوړي ریکانسنس چې کوم دی کنه دا اټی کی پوه شو دا موږ سټاپ کو دا هیکر چې کمی هغه استعمالي هغه نت ورک د ارګنایزیشن نت ورک چې کوم دی هغه سکین کوي او هغه ګوري چې بده کې سم ونربلټی یا سشته چې هغه د موږ اټی کو پوه شو ټول مخې به کار موږ کو وسو چې موږ به پروٹیکشن زون چې کوم دی پروٹیکشن پروفائل زون چې کوم دی هغه موږ کریئیټ کوو بیا به هغه موږ اپلای کوو پوه شوې اپلای شي دا هغې نه بعد بیا موږ یو ریکانسنس اٹیک چې کوم دی په ڈی ایم سی سرور باندې هغه به پرفارم کوو هغه به وکړو دا هغې نه بعد بیا وګورو او کم لاکس چې کوم دی هغه به انالایز کوو چې وګورو چې یاره سره مور انفارمیشن چې کوم دی هغه موږ ته راځي نو راځي چې بده من شروع کړو خو لږ ساعت چې فل لوډنګ وکړي که نه ہاں تو منگ پہ اس کارو کہ جو پروٹیکشن پروفائل زون سے کم دے دے منگ کریٹ کرنے ٹو نمک منگ اس کارو کو دا منگ نیٹ ورک بندی کریٹ کرو نیٹ ورک تو برا شو چکل منگا ہم نیٹ ورک کرا لیں منگ بس زون بدی کو گور پوش زون سے کم دے آگا دل ترے زون تو منگا رالو نو اگین دا بس منگا ایڈ کرو اسے کہ منگ پروفائل کریٹ کرو نو عمر لگی تا سو یہ پروفائل اپلائی کوئی کریٹ کوئی نہ بتا سو مخ بھی کریٹ کوئی بھی عروج سے اپلائی کوئی تو منگ بولتے بولی کچھ زون پروٹیک protection بیا دل ڈسکرپشن کیو تو ولی کچھ یارا protect against ان میپ سکین چې کوم دی دا ټول بوس لکو دی موږ استعمالو سیدا په دې په ترو باندې دا ټول نیٹ ورک چې کوم دی دا سکین کی او ہیکر چې کوم دی دا ډیر زیات استعمالي او یا پینیټریشن ټیسټینګ والا چې کوم دی هغه ګوري دا هغه ٹی سی پی فورس سکین کوي ہوسٹ سویپ چې کوم دی یو ڈی پی فورس سکین کوي انور هم دې بوټ نه ټول دې چې کوي ځان سره هغه ګوري چې دا مطلب داره انفارمیشن وګی شته کنه شو مخکې وی آی دل دشته ها نو انیبل دا موږ ټول انیبل کوو کله هم موږ دا انیبل کړو ستاسو ګوري الرټ دی نو موږ به د اس کارو کو دا الرټ ته دغه چې کوم دی موږ به دی به موږ ورواچو بلاک ته سیدا موږ به یې بلاک کو الرټ ته ضرورت نشته بلاک سیدا ځکه چې بلاک مطلب دا موږ الرټ کینو څه پیدا او چې بلاک شوی نه یو شی نو په الرټ باندې څوک څه کوي پوه شوې ها نو اوس په هغه نه بعد زموږ سره چې کوم دی initial the interval threshold 40 the 40 is you know that you had a pretty threshold the push way no they move 40 to right so okay 40 to is among salary and then about was be among a lot should the next category the packet based to come there the packet based ki which karo ko among with us spoofed ip address to come there they be among a check mark to the them sir fragmented traffic to come there be among a check mark strict sources routing to come there or loose sourcing routing to come there be other gonna bad manga اوکے وو واس کوری تاس ټول ګوري چې تاسو سره چک مار شي زموږ سره کوم انفارمیشن چې کوم دی هغه پروواید شي زون زمنګ چې کوم دی هغه کریئیټ شو هغه موږ اوس ویریفای کولتا و یو کتو خان اوس پیس کار کو موږ به د دې نه بعد پرنجره لاغه خو خو میوت وګ د دې بوس دا موږ زون چې کوم کریئیټ کو دی موږ اوس اپلای کوم پوه شو دې اپلای نه بغیر هیڅ سم چې دین کار نه کوي نو الویز ډو اٹ tables apply show manga مخ کی اپلای کول دینا اس کار کو چیر منگا دا زون چ کم دی کنا دنا اغه منگا او مین انو بودی اول نیت را شده انسایت تا انسایت چی کم دی پوشوی
د پکا دا چې موږ مخکې دا زون چې کوم دي دا موږ زون پروټیکشن به موږ اپلای کړې موږ زون پروټیکشن چې کوم دي نه هغه اپلای نه کوم او موږ اپلای چې دی نه هغه وولته کمیټ موږ وو نو موږ سره زون among sir the dms wala chide da ba mo kuda badi kita ka da kana goro se zone protection for by jikam de te mangu te pasal ke ore hal tama dikhi ya chi soi to wi chi da chide da ocham kam apply ko gana da the network reconnaissance attack jikam de da the network flood ya reconnaissance ya other packet based related attack jikam di agaba matlab da le chi بچ کئی بھائی پروینٹ کئی بھائی نو با کمیٹ وہ سو خا ریئل کمیٹ چی وہ سو شو وہ سب ہو رہی چی وہ نا منگل گٹے گڑبڑ کرو بس پمنګا ریکانیسنس چیکم دے کنا ریکانیسنس اٹیک چیکم دے هغه منګا په ڈی ایم سی سر ڈی ایم جی سرور باندې هغه منګا اپلای کوو نو اس کدا سره کوم زدا ان میپ ټول دے نو ان میپ ټول چیکم دے دټ از یت وایډلی یوز ټول دے او زه امید کوم چې تاسو پته یی دی بارے کې کدا زه پته نو بای نو بیا پته شو د نت ورکینګ سکیننګ لپاره چې دے کنا د هوست ډیټیکشن چیکم دی هوست سکین کوي ساری هوست ډیټیکشن هوست سکین کوي دا غیر لپاره پاسورڈ پہ یوز ممی جیسے ہوئی پاسورڈ کا میں بیا خبر ہی کسی ڈی ایم جی تو منگا لاگ ان شو کرنا ہے بقا دے سر اینی وے was manga gora da nmap tool ji kam de launch de bos manga launch ko de ke mungo target ip address ji kam di no pa da pa real ke da mako is idam pa ip address pan de ago bande be flat create kadai au kana system bullet tool down ki ago ta pata lagi hum ji kam jan da ra ji kas kata so matlab da ji vpn aur ji no start kriya ta zakh pal computer na koi kede sta zakh computer ga ip address be blacklist aur wali blacklist ho ta kam hui نو بیا بیس کاری چې بیا وا ګرځي مزه کوي څه کمپیوټر نه بیا سم بیا ایکسس کیږي نو بیا ویب سایټ یې سم نشه راغلی څومره پورې تاسو نوی آی پی ایڈرس بیا نه مونږ نه هغه سي دغه به درخ کړم بیس کارو کوم ودا سکین او سي دا مونږ با ټي سي پی پورټ چې کوم مونږه ټي سي پی ال ټي سي پی پورټ چې کوم دي انټنس سکین به وو چې مطلب دا یو ګټه په تیز باندې سي را د دې په لګوري ټایم علي او اوس په موږ لاړ شو فایروال ته مانیټر ته به لاړ شو او موږ به راشو تھریټ ته موږ ته اوس راځي دلته هم موږ سره چې کوم دی اقلی راغی اول کې ڈی ایم زی باندھے اس گور آئی تھا سی نہیں چی سورس آئی پی ایڈریس چکم دے دا دا چکم دے ڈیسٹینیشن دا دے نہیں نو دا دے آئی پی ایڈریس نہ بدے ڈیسٹینیشن باندھے چکم اس سکیننگ کی گئے اگر ٹول زمین سر وسطل تھا اسٹارٹ شو دے نو دا دیرا پارا منگ اس کا رخ گور دا سیویرٹی نیک انفارمیشن شوئنگ سے دم ہم سر خاص گور بیا یو پیرا بیا نور ہمرا لی نہیں اس سمرا بوتا سر ریفریش وای گنا ال تمنگا ان میپ چی کم دے چی شو ان میپ دے وس لگیا دی نہیں سٹیل سکیننگ ٹائمنگ اوف سٹیل مطلب ہے جو یہ ڈیٹیکٹیو بندے ہو خیر منگل تا رائزن بیا ریفریش ہو تاسو گور چې تاسو ګورئ ښه باغې د دې څومره سکیننګ کوي په دې پورټ باندې پوه شوې نو هغه موږ ته راځي څومره پوهېږي موږ دغه ریفرش وو دا به څومره مطلب دا ټرافیک چې کم دی هغه به سیوا کیږي نو موږ سره دلته په د پرپز اف دیس لیپ چې کم دی نو دا ټرافیک موږ الاو ته والو موږ الاو کوو که تاسو خیال کړو موږ وی چې ټرافیک چې کم دی هغه الاو شي کنه په ولې کې ته موږ
منگا ڈینائی نہ ہوا لے نو پا پروڈکشن انوائرمنٹ کی چکم دے نو دلتا بخا باقیدہ منگ دنور انفارمیشن تلاشی چیارا ان میپ سکین چکم دے آغا ایگزیکیوٹ شو اور دا کم آئی پی نرازی موسلی با منگا بلاک کو ہم دا منگا آٹومیٹکلی چی کلام بلاک کو بدی کی منگا پالیسی چی دا آغا اپلائی کو پروڈکشن انوائرمنٹ تا نو دا غشان دے قسم سنم جیسے اٹیک چکم راضی فلڈ آئی فش ہو یا ریکانسنس شو وغیرہ پارا بیا کردائی سے آگاہ ٹول منگا بلاک کری نو آگاہ نقصان نہ رسی زمنگا آرگنائزیشن تھا وہ کوس دا سو آگاہ نو بلاک کری او دا ٹریفک چیز سے جنریٹ کی گی نو آگاہ بیا پروڈکشن انوائرمنٹ چکم دے نو آگے دا غلط نقصان رسی بس گورم کی ریفریش ہو دا بخا باقاعدہ شانتی ببرا باندھی روانی نہیں نو دا چی وز دے زکہ جمنگا انیبل کڑے دے کدا اس منگا نے انیبل کڑے نو دے بو دے بلاک کی دو یا بھائی ڈینائی کی دو تا زل تا گور نو انفارمیشن جی دی تا سم بیارا جی خبا قیدا ودی کی کتے شیمو اپ تھریٹ لیول چی کم دے پدی کی نور ہم بیا ڈیکرپشن ان ال دیز اگر لیبن جتا سم مخ کنے کم کتلی بھائی کی باقی کی زو امید کوم جتا سو نور ہم پوشی جی ار ڈیکرپشن ٹریفک سنگے یا انکرپٹڈ ٹریفک سنگے یا کم منگلا پکار دی کم ندی پکار اللہ پامان نو دا زموږ سره بغیر مخکې موږ الله پامان هغه مخکې ودې دا زموږ سره موږ به ریکانسنس اٹیک چې کوم دی هغه موږ څنګه سٹاپ کوو تاسو مخکې ځان معلومو چې هغه موږ ایگزیکیوټ کوو څنګه چې هیکر جی دی هغه پینیټریشن ټیسټ کړه شن دي کې نو موږ دې ځخ کاری ډیفنس سایډ نه جوړې نو هغه بیا موږ دغه شن دي سٹاپ کوو الله پامان.